منګ اوس دې ټیم کې چې دې د ورته باغ ته راغلی وو لنډیشا ورته لنډیشا او د ماټو باغ دی بالکل تازه فریش مال پکې ملاویږي دلته او ډېر زبردست مو خو دې په خپل وخړی ماشاءالله ډېر مزه وکړه چې په ټول سیزن کې همداسې زبردست مالټې چې دي هغه نه وي خوړلي او ټول برکات چې دي دا د عالمگیر امیر صاحب برکات دي شکریا دا عالمگیر امیر صاحب برکات دي بده وي راشه چې مالټې دې باندې وخورم نو ډېرې زبردست مالټې وي امیر صاحب څنګه پوزیشن دی مالټې څه حالت کې دي او څنګه چل دی ګاک ما کې څنګه دی ماشاءالله گاؤں ہم فرض جو مارٹین پخپوری مارٹی دی پخپلا مانے خیئی نہیں پخپوری مارٹی دی دورتیر مزیدار مارٹی لیکن دیر زیادی کنا ہاں سون مارٹی چی شای لگی کنا دلکہ سنگ یاران دوستان دی کنا کارڈ بولن شای دی منگو تاکو لمبر بشیر کو مرازی دی مرگی آنو کو سوکو چا ضرورتی علمگیر میر سیب دی ورتیر او بس رابیتو ساکاور شو خیس پیشل او پریش مال بدتا ملاوی گی دائی نبوٹو نمت بلکل تازہ را شکی او شاپر کی بدتا چی مخکې داسې نور دغه کیږو نور ځایونه هم باندې ګورو دا وګور دا ماشاءالله ډېر ښکلي زبردست مالټې دي لکه بالکل تازه او ماشاءالله ډېره ښکلي غټه مالټه هم ده رنګ یې ډېر دا ځنم کې بالکل تکې سرې دي بوٹی بالکل کاربیٹو ماربیٹو والا معلوم نہ دی تاسولی دیشی ماشاء اللہ ڈیر خولی زبردست داور دائی ماشاء اللہ ڈیر زیادہ زنی چی دیون داتی پوزی زمکا پخپل را پریوتی یتا سولی دیش په زمکه باندې را پریوتی دا ته کې دي چې عالمگیر میر سه په کیسه مدر کیږي دا کم په زمکه د سیرا پریوتی کنه نو کې دي چې دا د کې سره چونګې شنا سیم دروازه یې پکې په مونږ باندې خو ډیر زیاتی خوړې الله دې مونږ له روزي کې ولله دې له جزې خیر ورکی دا اوسې دا تاسو لیدې شئ بالکل فریش مال تازه ملاویږي د ورتیر د باغ مالټه کومه چې مشهور مالټه د ورتیر باغ کنه خلک ویل کوي د ورتیر مالټې برابر نسنګ وخوري نو دا تاسو لیدې شئ دې ته ګوري ښا دا ماشاءالله بالکل زبردست او تازه مال دی او خې خولې غټې زبردست مالټې دي موبایل نمبر وګورئ 0342 دا امیر صاحب دے دے وی کو دے چا ضرورت ہی او سوک بیا اخلی کنا او بالکل تازہ مال بہت ملے وی گندے دے خپل نمبر ہم بگے شیئر کئی نمبر 0342 25 46 317 علمگیر نوم میری ورتے علمگیر او دغه نمبر دی نو کو سوک ور سرا بیت گل بدی دغه بارے موس نمبر پی دون رابطہ وس بیا کولے شی بالکل تازہ مال چ دی دا بہت دا ورتیر دا باغ ملاوی گد مالٹو ہاں